کندوز کې په روان کال کې په کندوز کې 9 بابا ښوونځي بیا رغول شوي دي. د کندوز د پوهنې ریاست د چارواکو د خبرو پر بنسټ چې دوی د دې ولایت په کچه 9 بابا ښوونځي بیا رغولي او ګټه اخیستنه ته سپارلي دي. د دغه ولایت د پوهنې رئیس محمد رستم احمدي له ازادۍ راډیو سره په خبرو کې وویل نو په مکتب کې در سطح ولایت کندوز تعلیم شده چې سی بابی ازي از طریق بودیجه انکشافي او بودیجه عادي تعلیم شده چې یک دستاورد حساب بزرگ است. په ورته وخت کې د کندوز والی اسدالله عمر خیل وویل چې په دې ولایت کې یو زیات شمیر ښوونځي د جګړو له کبله ویجاړ شوي وو او بیرته